बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। सेंटर पॉइंट सराफ ज़ैम मोहम्मद फहीम। तो अफगान कडवालो वापसी आगा दे वक्त के रवाना दा और तर उस पूरे चिकम इतलात थी द आगे मुताबिक तकरीबन यो लख और अव्याजर नज़ियात तकरीबन 1,74,358 कसानची दी अगवी खपल वतन त वापस लाड़ सिर्फ दगा तोरखम सरहद ना 2,922 तकरीबन दरे ज़रा खलक द अंगूर अड्डा पलारा वापस तली दी और चिकम दे वक्त की सूरत हाल दे नो द खैबर पख्तूनख्वा होम डिपार्टमेंट दा वैना दा चिमुंगा तकरीबन स 48,214 कसान मैपिंग कड़ो द इलीगल आगे ना तकरीबन स 3,855 कसान माइनस शू उस दा वाले माइनस थी दा पता ही बहरहाल को 44,359 कसान दे वक्त की दागवी मैपिंग मुंगा कड़े दे चिकम इलीगल फॉरनर्स दी दागवी तक खबर दा नो 83 कसान ची दी अगर रागली दा इस्लामाबाद ना अगे के 81 कसान द 14 फॉरन एक्ट मुताबिक अगर डिपोर्ट कड़े शिवी दी 274 कसान द पंजाब ना रागली चाहे के 71 कसान ची दी अगर तरस पूरे हुकूमत डिपोर्ट कड़ी दारा होम डिपार्टमेंट दगा शमेरा दा दिस तरह का खबरों को नो परुन पनौखार के पबो इलाका के द पुलिस लखवा होम सर्चिंग शो रो शो यो यो कोरता अगवी तल अगवी अलता नॉकिंग कहो और तपोसा कहो चे ख्वा कम कम कसान उसीगी नो द आगे मुताबिक दाओ चे द ट्रांजिट पॉइंट मुख्तलिफ चकमु अल तक के होम अवहल का कतल द नौखार चकम खलक निवली शिव्युदी या अलतना आ खलक अलता मौजूद 166 कसानों 110 प पेखावर क्यों और तकरीबन स 45 कसानों कॉन्वाय द पेखावर न लाड़ा आगा तकरीबन स 499 कसान जोड़े दल द नन द माजी गर फिगर दे चिकम इलीगल फॉरेनर्स और अवी अंगूर अड्डा पाए तली दी नो देश कसान नन तली दी चाहे के वो सड़ी शामिल हूँ और शपक जनाना और उल्लस पा आगे के माशुमान शामिल दी दे सरा सरा दा ठबरा हम मखे तरा रवाना दा चे ज़्यादातर अफगानों सरा इलीगल कार्ड जोड़ शिवी दी दा गैर कानूनी कार्ड दी कम चे अगवी द पाकिस्तान नादरा कार्ड जोड़ कर दे अगर इस्तेमाल ही हंगू के दगा कार्रवाई नन शिविदा नन तकरीबन दगा माजीगर वक्त के और आगे के 14 कसान निवली शिवी दी दादा हंगू पुलिस वहना दा डी पी ओ निसार अहमद से दा प्रेस कॉन्फ्रेंस करे दे और अगवी दा 14 कसान चिकम मुंग निवली दी अगवी बा जाली कार्डून जोड़ोल आगे के विलेज सेक्रेटरी होम शामिल हो और आगे सरा नादरा अहलकारान होम शामिल ऊ शपक कसान पागे के गिरफ्तार शिवी दी 14 कसान ग्रोवा और अत कसान फिलहाल पागे पसे कार्रवाई रवाना दा चा कसान मुंगा सिंगा रवनी सू द इलीगल खलक चिकम रवान दी लग सात ओड़ान दे वेलीकी की तकरीबन स 15 कसान द पेखावर ना चिकम इलीगल फॉरनर्स द पंजाब ना 16 कसान और 40 कसान द नौखार ना अग निवल शिविर और द अगवी उस रिपेट्रिएशन रवान दे द टोल अमल चिकम से की लगे द टोल रिपोर्टिंग चे दे अग अरशद मुमन से द वॉइस ऑफ अमेरिका डीवा रेडियो सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट दे अगवी कड़े इस खबर कहूँ अर्शद साहब मेहरबानी अर्शद साहब द पूरा अमल चिकम दे वक्त के रवान दे द इलीगल फॉरनर्स हवाले सरा स्तासो इस्लात से दी चे सहदा पोरे हकूमत या पुलिस ला ऑपरेशन लॉन्च करे दे चे दा कसान उनी सी या उस पोरे सिर्फ रजाकारना वापसी ही तरजीह कारी पहिम से देर मनना खुशाल हो से पहिम से गोई दी तास तोम पता दम चे द पाकिस्तान हुकूमत कल नदायलान करे दे पा अवल नू रोजु के मंग कतल चे देर ज्याच में सर खलक चे कम दे अगर वानो पदि रुस्ते रोजु के द कश्मीर सलीर जरा वी जरा दा द यो रोजे ता उखते हो ब्या दि रुस्ते रोजु के मंगुरु चे औरत तरबल द कश्मीर चे कम दे दा कमीगी शपक जरा व जरा द कश्मीर चे कम दे दारा कुशवे दे नो दरजा कराना मंगवेल शुद्ध द कश्मीर रो सारा चे रजा कराना कम वापसी हुआ द आगे तादाद चिकन दे उरत सरबल रकमी गी खुद ही सर उस लीडल की गी चे द खैबर पख्तूनख्वा के कम गुरु सिंध की गुरु या पंजाब की गुरु नो पदे द्रिव सुबो के डे ज्यात द पुलिस लखवा चे कम अमलियात दिया गा ते शिवी दियो द या प्रजोर विस्तलो चे कम अमल दे द खल को अपान कटवालो अगर ज्यादा
شوی دی نو ورځ تر بل چې څومره ورځ تیریږي د حکومت ډیډ لاین ختم شوی دی نو اوس پولیس موږ وینو چې هغه خپل عملیات تیز کړی دي او د خلکو د وستلو لړۍ چې کم ده د پولیسو لخوا تیزه شوې ده جی پیم صاحب ارشد صاحب تاسو دغه کډوالو سره خبرې مو کړې دا غوی تاسو بلاشی سٹوریز مکلل ویلی کی گی چی زیادترا کڑوالا دو پختانن دی مطلب خیبر پختونخوا کے وقت نے تیر کڑے یا خو پنجابی وی یا دا سن نرا روان دی ساو سے اطلاعات دی آیا دا خیبر پختونخوا کے چی کم کڑوال دی که لیگل دی که لیگل دی وی دا غوی ریپیٹریشن دیر کم دی زیادتر دا پنجاب نرا روان دی بلکل افغانستان افغانستان بیا دې کې داسې کیسونه هم دي چې د هغې پلاران دلته پیدا شوي دي د هغې دلته چې کوم په خپله د هغې بچي دي هغه هم دلته پیدا شوي دي نو هغه خلکو ته هم دا پته نه وه چې دوی به کوم ځای ته ځي دغې کې زیاته شمېره خلک چې کوم دي هغه زمان چې ورته ته خبرې شوي دي نو هغه د پنجاب سیوال سیالکوټ د دغه سیمو نه چې کوم دی ډېر زیات کې راغلي دي لاهور نه چې کوم دي د هغې ډېره شمېره وه د خیبر پښتونخوا نه هم کلي دي کلي چې دلته چونکې د کډوالو شمېره زیاته ده په ټول پاکستان کې په خیبر پښتونخوا کې د دوی کمپونه هم زیات دي او شمېره هم زیاته ده نو د دلته نه هم خلک وتی دي خو د دلته نه هغه خلک وتی دي کوم چې غیر قانون او کوم چې پوره اسناد نه لرل او د نورو سیمو نه چې موږ کتل نو هغه سره اکثر لا اسناد هم خو بیا هم په سناسه طریقه یا د پولیسو د یره د وجې یا نور چې کوم د دوی راتلونکي یره وي د هغه د وجې دوی خپل کړي بار کړي دي او تلې دي پیم سے تاسو هم کتلی او منگا موری دلی دی او کتلی موم دی چی دیر پا کده سے کدوالو چی اغی سر دلتا قانونی است نادو خو بیا هم خپل و سیمو خپل وطن تا چی کم دی اغی تا واپس شو دا غی دا یر دا چی سنگا اوس دا غیر ریجسترد کدوال چی کم دی اغا واپس کی گی نو دوی دا یر و چی پراتیون کی که کی دیشی چی کم ریجسترد کدوال دی اغی هم دا لر شروع شی نو دا اغی وجی دوی دا اوس نا چی کم دی افغانستان تا تک پیل کرده دی او دلتا خپل زمکی یا د کم کاروبارونه او غیره ټول کړی دي او دا غي د تک لړۍ چې کم داغه پیل کړی دا ارشد صاحب دا چې کم زیاتره خلک واپس اسوي واپس روان دي نو افغانستان کې څومره خلک به دوی سره پنجابی یا اردو کې خبرو کی دا به التا او سروایو کوي څنګه یو خبره خدا او بل دا چې مونږ کتلی دي دغه تیرا حکومت چې کم الت تیرا حکومت نو چې کم کړه پاکستان نه تنو باغه باندې با الزام او چې دا پاکستان ایجنټ ته افغانستان خلاف راغله دي او ډیر یو نفرت سره بیا غته قتل کم چې افغانې به مو عوام تا دار سکول اوس چې دا خلک دي نو دی با التا بیا څنګه خلکو سره یو ځای التا ژوند ته رہی ډېر زیات مهمه نقطه مروچه تکله پیم صاحب دې خلکو په ژوند جواک کې دلته چې څنګه ژوند تیر کړی دی څنګه ژبه استعمالي کم کلتور کې دلته وخت تیر کړی دی که هغه پنجاب کې که هغه سند کې که هغه خیبر پښتونخوا کې هغه د افغانستان د ژبې د کلتور او د دې سیز نه ډېر زیات بدل دی نو دا نوي خلک چې کم لاړ شي او بیا خاص کر هغه خلک چې د چا ژبه چې کم ده هغه هم پښتو نه ده هغه سې نه ډایلکټس کې نه وي څنګه چې په افغانستان کې ویل کېږي ډېر ګرانه به ورته هلته ایډجسټ کېدل هغه ځای کې وخت تېرول خو دلته موږ ګورو چې دې ځای نه کوم کډوال ځي د هغې هم رجسټریشن کېږي او بیا چې موږ هلته افغانستان کې کوم خبرونه راځي نو هغه افغانستان کې هم د دوی باقاعده رجسټریشن کېږي نوم لیکنه کېږي او د هغې نه پس دوی یا کیمپونو ته لیږل کېږي او د چا چې خپلې سیمې هغه سیمو ته لیږل کېږي دغه الزامات چې تاسو کوم یاد کړ دا وړاندې هم لګېدلي دي او اوس هم دغسې اوازې راځي چې په دې خلکو باندې دغسې الزامات لګي خو چونکې تاسو ته چې څنګه وویلي چې دریم نسل چې کوم دی هغه واپس کیږي نو دوی ته هلته خپل وطن کې ځای جوړول هلته د خلکو اعتماد راغیستل دا به وخت غواړي او بیا خاص کر په داسې حکومت کې چې هغه په افغانستان کې اوس موجوده دی د طالبان حکومت دی نو ډېر زیات مشکل دی چې دوی په اسانه باندې ځان هلته ایډجسټ کړي دا به ټیم غواړي او دې کې به ډېر زیات خلک چې کوم دی هغه به تکلیف سره مخ کیږي
او چې کم داتا څه کو چې لیګل کسان هم یې دلی دی چې مونږ هم نن نیک ثواب وباسي نو دا اغوی دا غیر یقیني سره وس کوي آیا پولیس باندې چې کم پشاور پولیس ایس ایس پی یو لیټر هم جاری کړو چې اطلاع شته چې تاسو خلک تنگوي حکومت تصدیقی رپورٹ راغې تاسو خلاف سخت کاروایی کیږي نو مطلب چې پولیس سره فری هینڈ دی او یو افغان چونی سی نو هغه ای ٹی ایم کارت دی بالکل جی دس دا چې دس فیم دی چې ما اوس خبرې شوې دي چې هغه د خپل د واپسې لپاره د کور سامان لرګي ساروي لوخي دا خرڅ کړی دي او بیا پولیس ورغلی دي او هغه پولیس چې کوم دی دا وی په وینا باندې چې موږ نه پیسې اخیستې دي نو دغه څه خبرونه چې کوم د پولیسو په پاړه باندې هغه ډېر زیات راځي افغانان چې کوم موږ هلته ورسره په بازار باندې کله خبرې کولې نو هغه ډېر زیاتې ګیلې کولې دغه پولیسو نه دا وی دا غناوه چې په پاکستان کې سلویخت پیندل کا سلویخت کال عمر تیر کړی دی د خلکو ور لډره مل مستیا کړی دا د ریادت کړی دی ریاست د خلکو خو دا اخیری درې یا څلور ورځې په کوم کې چې دوی وستل کیږي دا ډېر دردناک وی او دا غیرا غناوه چې دا ورته پر دې روم را پورې یاد یو هغه سلویخت کال پیندل سلویخت کال د دوی چې کومه مل مستیا وا کومه مینا وا نو پاغي باندې دا د درې څلور ورځو زورونه چې کوم دا سیوا وا نو د پولیسو لخوا د څه خبرونه راځي چې د خلکو سره زیاتی کیږي او د دینه پیسې اخیستل کیږي نو په دې وجه باندې چې د غنور او بل دا چې په انسټ تاسو به موریدلې د پاکستان چې کوم د داخله چارو وزیر د اړین یو پروګرام کې دا خبره کړې و پاکستانی رسنۍ سره چې په نیکست پیج کې وا چې کوم کډوال دی او هغه سره رجستریشن کارډون دی نو دې سوچ کی چې هغه کډوال چې کوم دی هغه موباسي په نیکست پیج کې نو دوی دا سوچ کوي ک کال شپږ میاشتې دوه کاله پس دوی وستل کیږي نو ولې نه چې بس د اوسني پړاو کې لاړ شي زما په خپله دغسې کارت هولډر چې کوم دي هغوی سره خبرې شوې وې او هغوی هم دا یره وه چې دلته به څه کله یو وخت به راځي د تېرو پنځو څلوېښتو کالو نه څو وارې دوی ته ویل شوي دي چې خپل وطن ته لاړ شي خو دې پرې لا دغه پړاو چې کوم دی دا لږ سخت کار یو موږ ګورو چې په زیاته شمېره کې چې کوم دی خلکو کډې تړلي دي او واپس روان دي ڈیرا ڈیرا مہربانی ارشد مومن صاحب سینئر کارسپونڈنٹ وائس آف امریکہ ڈی او ریڈیو سنگا ہوئی ذکر و کچے دا سلور پنجر دے انتہائی سختی دی دغے کڈوالو دا پارا او گلا ہوئی دا پولیس نہ کئی دغا درخواست کولی شو سیفران منسٹر لیٹر کڑے دے آئی جی اسلام آباد او آئی جی پنجاب تا چے ستاسو پا دغا علاقوں کے دننا لیگل افغان چے دی دا غوی سرا ہم دا ہیریسمنٹ دا غوی دا تنگولو رپورٹس دی دا غوی سرا پا جماعتونو کے اعلانات کی گی لگیا دی نو تاسو لگو گورا چے دا سرا وان دی نو دا ہم ندا چے ریاست پا دے کار نکی دا چے کم عرص کی گی دا انڈیویجولز کئی پا ذاتی بنیاد بائن دا پولیس اہلکاران کئی او سنگا چے ایس ایس پی پشاور لیٹر کڑے دے نو دا دغے پلیٹ فارم نا دغے کڈوالو دا پارا ہم دا پیغام دے چے چرتا ہم درنا سو غیر قانونی توگا باندے پیسی غواڑی یام تنگئی یام ہریس کئی یا دنا نور سے ڈیمانڈ کئی نو ڈائریکٹ پولیس تا کم از کم تاسو درخواست ورکے چے کم دا پولیس دغا مشران دی دغا چے کم دا منگا مشران ناستی کاغا آئی جی دے سی سی پی او دے ڈی پی او دے ایس پی دے اے ایس پی دے اغتا تاسو درخواست ورکے دار سرا وان دی ما سرا او دا کس دار سرا ما سرا کئی چے دا خلاف بیا سخت کاریو شی یو کس تاسو شکایتو کے نو ٹول فور سا پخپل ٹکی گی دا ذاتی بنیاد کو کی دی شی یو کس خو دا ادارے یا دا ریاست دا سے اس قسما سے انٹینشن نشترے ریاست خو پخپلا ڈیر طریقے سرا او عزت سرا دا خلق ریپورٹ کئی او پورا قانونی طریقہ کار سرا کئی او سنگا خیبر پختونخوا حکومتو یہ چے دا کسان واپس لے گلو باندے دمونگا پانچ نا آٹھ ہزار روپے فی کس خرچہ راضی لگیا دا ایک ارب روپے خیبر پختونخوا حکومت پدے خرچ کئی نو مطلب دا رہے چے مونگا عزت سرا واپس کئو باقی دنیا کے جسے کی گی اگا خود دینا دیر زیاد بتر ہوئی نو عزت سرا دمونگا ملمانو سلویخ کارا دلتا ہو او انشاءاللہ عزت سرا واپس دی او بیا بام رازی دا خود داغوی تک را تک شورو شو ام داغی وطن دے او دام داغوی وطن دے یہ وڑا شند دماغ لو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو
تورخم باندې څنګه مونږ ذکر وک 174000 کسان د 13 تقریبا سنور لسرزو کې لاړل دمرا رشته دمرا بد حل دی ال تخپل هم کار رواني نو دې رش کې دننه کم چې دا سمګلرز دي هغه ته سر ډیر زیات وخت نه ملایويږي چې هغه دا کپڑا اخوا دی خوا کی یا نور سامان خو دی خوا راوړي دا سمګران به کیس دای دا روزګار د بارو هم څه پکار دی ته خو باغویم خوري نو د پیښور ایکسپریس اخبار او ایکسپریس ټریبیون کې نن سټوري پبلش شوې ده او هغه کړی دی احتشام خان صاحب او هغه سټوري مطابق یو گروه نیول شوی دی چې کم پیښور کې سټریټ کرائمس کوي او هغه گروه سټریټ کرائمس په خپل هغې مخکې نه کول هغه مخکې سمګلنګ کوو خو چې سمګلنګ کاروبار بند شوی دی نو هغه سټریټ کرائم ته راوړېدل څومره خطرناک انکشافات دغه گروه کړي دي او دا څنګه یو لاره جوړېدی شي هغه نور کسانو نیوو دپاره کم چې دې وخت کې پیښور کې دغه سټریټ کرائمس کوي هم احتشام خان صاحب نه تپوس کوو احتشام صاحب مهرباني دا گروہ کم ځای کې وو او کله نه ایکټیو وو ستاسو اطلاعات څه دي کله نه ایکټیو وو څه څه کړي دي او اوس دې نه مخکې نور څه انکشافات راتلی شي فهیم صاحب ډېره مننه تاسو دا وګورئ وروستنی دوه درې میاشتو کې پیښور کې چې کوم دا سټریټ کرائم دی دا یو ډېر غټ چیلنج وو روزانہ پر بیسس باندھے پہ خبر کے تقریباً نم نزیات سے دکم تانے دی دے پہ حدود کے اسنیچنگ بکیدا او دا سی یو اسنیچنگ بکیدا چے اغیا کسان چے کمو اغی تر سدل بڑیر گران بہو نو اغی نپس چے کم دے انویسٹیگیشن ٹیمونو چے کم دے اغی یو سو گروپونو بانے کارو کو نو یو میاش مخ کے دا سی یو گروپ مخ تر آگلے ہو چه آغا دی پیخور نا او دی خیبر نا دلتا با دی پیلا سمگلنگ با کول او لوکل چه زمون کم جب ادا آئی که با دی تبا گندمار بے ویل دی با مخ که با دا کول چه دی تورخم نا با غیر ملکی کپڑا با دلتا راتلو دلتا پا چینچیان پا ذریع پا موٹر سیکل پا ذریع دا پیخور چه مختلف مارکیٹو نا دی دلتا با دا کپڑا بے رسول چونکه تاسو با دا کتلی رستنے دو دی ہفتو نا دا بارڈر چکم دی آلتا ہم دیرا دا مومنٹ چکم دی سبل شان پہ روان دی اوز دا رفیوجیز یو دیر گھٹ چیلنج دی دا را غلی دی او دا چکم لوکل چکم سمگلنگ دی آغا ہم بن شوی دی نو اوز چکم کسانو زیاد تر پکی دا اغوان مہاجرینو دا تقریبا یو سیون گروپس چکم دی دا ایڈنٹیفائی شوی دی دا آغا کسانو چکم با پی خور کے سمگلنگ بے کول دا کپڑا بے راوستل یا نان کسٹم پیٹ چکم شیون دے آغا با پی خور مختلف مارکیٹوں میں تا بے راوڑل چونکہ آغا شستا دیر زیاد تا نقصان دا سے دل دے آغا ایکسس چکم دے دا بورڈر آغا رکھتا دیر زیاد گران شوی دے نو دی چکم دی اس تا پی خور لوکل کرائم کے دا حصہ اقلی لگیا دے او خاص کر چی دا سٹریٹ کرائم چکم ورداتونا شوی دی آئے کی دی یو دیر غٹ رول دے ایو گروپ چکم پک اہم گروپو آغے کے چکم کسانو آغا دے سوکنو پولیس والا نیولیو آغی چکم دی مین کسو آغی پی خور کے صرف پیو تانا حدود کے آغی 23 ورداتونه چې کم دی هغه دا انکشاف کړی چې هغه دلته دا سنیچنګ یې کړی دی نه علاوه هغه چې کم نور کسان دي عمدغه گروپ والے ویلي چې موږ سره شپږ نور گروپونه چې کم دي هغه په خبر کې کار کوي لګیا دی او دا موږ کسانو چې مخکې به لوکل سمګلنګ به کول او موږ سره دا اغوان چې کم دي دغه کسان موږ سره د کار کې ملوث وو او اوس چې کم دی تاسو به دا یو څو ورځې مخکې به کتلې چې په خبر کې یو ډېر غټ یو میسف ڈرائیو روان دی د سټریټ کرائم حوالے سره موږ سره چې کوم فیګرز راغلي دي هغې کې هم دا شی مخې ته راغلی ده چې تیر کال چې کوم پہلنی د لسو میاشتو چې کوم رپورټ سو او د دې کال چې کوم پہلنی لسو میاشتو رپورټ دی نو سټریټ کرائم کې 45% کم انکریز راغلی دی او دا رپورټډ کیسز دي دا هغه کیسز چې کم تاڼو کې رپورٹ شوی دي او زیات تر دې ایف آی آر شوی دي دې نه علاوه نمبر اف دا سے کیسز دي چې هغه صرف روزنامچې کیږي او هغه دا سړي چې لکه لا تعداد دی هغه تعداد پته نه لګي ټوکه زمونږ د پیښور پولیس کلچر دا سړي چې زیات تر دلته کرائم چې کم دي هغه
آغه شانته نه رپورت کیږي چې څنګه رپورت کول وکړ دی اف ای آر دلته یو ډیر غټ چیلنج دی اف ای آر درج کولم ډیر غټ چیلنج دی او موږ چې کله په دې سټوري باندې کار کولو نو آغه ټایم موږ ته دا پته ولګیدا چې اوس چې څنګه چې پولیس چې کم دی دا نوې نوې ټیکنالوژي او نوې نوې ایپس باندې کار کوي لګیا دی اوس چې کریمینل چې کم دی آغا هم لکه مخکې بچا یو سړی بس سمګلنګ کولو او آغا کسان چې کم دی اوس سټریم کا سټریټ کرائم ته مخکې راغلي دي ہاں احتشاں تا تو دغه کوي لګیا چې دا سکریټ کرائم طرف ته داخله کراغلی تا صدا مو چې دا کسان زیاتره افغان کډوال دي دا راته وایي چې سمو دوړان دا مسله مخه تر اتلا چې کله به هم پولیس کسانو کسې میپینګ کو کوشش پہ کو چې ډیټا حاصل کو نو ډیټا بنوا او دا ګیله به پولیس کولا چې دا زیاتره هغه خلک دي چې هغه د پولیس نه هغه غاړه دي که هغه ټررزم دی یا سټریټ کرائم دی هغه خلک مونږ سره د ریکارډ حصہ نشته دی نه خو نادرا کشتا او نه مونږ سره افغان رجسٹر کډوالو کشتا اوس چې کوم دا خلک واپس روان دي نو آیا دې کې څه کمې ښکاري څه ممکن ده چې دې کې به کمی راشي فهیم صاحب دې کې چې تاسو دا وګورئ اوسه پورې 17 ستمبر نه والا نن پورې چې دا کم تقریبا 1,74,000 کسان چې کم دي هغه بارډر چې کم دا کراس کړ دی نو دا پورا پاکستان نه پنجاب نه او کې پی کې نه دا چې کم دي د تورخم لارې ته واپس تللی دي خو دې کې زیاتره خلک هغه دي چې هغه خپل روان دي لکه رضاکارا تور باندې روان دي زمونږ صوبه کې تاسو چې کوم سرکاري رپورټس کتلې دي آی کې اوسه پورې کم زمونږ اسپیشل برانچ دی کم زمونږ محکمه داخله ده او ورسره پولیس او نور چې کوم ادارو دي اوسه پورې چې کوم کار کړی دی هغه سرکاري دا رپورټ ورکړی چې زمونږ 52,000 کسان چې کوم دي دی آیډنټیفای کړی دي هغه غیر قانوني تور باندې اوسه پورې زمونږ د سیمه کې اوسېږي لګیا دی زمونږ پښتونخوا کې اوسېږي لګیا دی پاغه اوس کار روان دی آی کې به ټایم بلګي 2-3 میاشتې مزید چې کم دی هغه بلګي پہلا سټیج باندې چې تاسو دا کوم خبر وکړ نو اوس خو خلک خپل روان دي هیله پورې اوس پورې د پولیس چې کوم آپریشن دی د خلکو حواله سره یا چې کوم کریمینل دی هغه حواله سره هغه آپریشن اوس پورې زمونږ کے پی کې نه دی سٹارټ شوی هغه دا ګوري لګیا دی چې دا کم خلک خپل رضاکارانه تور باندې روان دي دی نه پس چې کله په تورخم بارډر باندې دا فلو چې کله کم شي یا به دې ته دا پته لګي چې اوس خلک رو رو راتلل کم شول او زمونږ چې دا کم ډیټا دی زمونږ دا کم فیګر دی اوس دا هغه خلکو خلاف کاروائی به شروع کړي او تاسو به دا کتلی چې اوس زمونږ جیلونه کېم پېښور سنټرل جیل نه هریپور نه او دین علاوه نور چې کوم وړوکي جیلونه دي هغه نه کسان لګ لګ 20-22 کسان راځي هغه پېښور سنټرل جیل کې جمع کیږي او دلته نه بیا تورخم ته ځي او دا چې کوم کریمینل چې کوم دي سټریټ کرائم کې چې کوم ملوث دي هغه د پېښور پولیس دا طریقې کاری چې کوم یو داسې غیر قانوني کس چې هغه د سټریټ کرائم کې ملوث دي هغه دي ته درد سر جوړ شوی نو هغه دي فوري تور باندې هغه رز کې دي چې کله جیل ته ولګي عمل تنه ډایرکټ دي په 14 فارنیک لاندې دي واپس افغانستان ته واپس کی او چې کم دا کسان دی وخت کې روان دي تاسو ذکر مو کو چې دا خو روان دي خو کله نمونګو ګورو په خبر کې ایڈورټس کالج اغه سټوډنټ وجل شوی او د سنیچنګ نه پس پولیس یو فری هند ور کړو چې تاسو کاروایی وکړي چې کم یو میټینګ شوی او اس اس پی مشره کې هغه کمدا او چې کم ځای کې هم موبایل سنیچنګ دا ګرو نیولې کیږي نو دای خلاف ته پولیس اهلکاران سخت نه سخت کاروایو کې ایون د شوټ آرډر هم آف د ریکارډ ور کړی شوی تاسو غنای چې دا غې نه پاس کنټرول راغله دی په خبر کې د سټریټ کرائم حواله سره فهیم صاحب تاسو دا وګورئ واقعي اوس چې کوم ګراوند کې چې کوم رپورټس راځي لګیا دی دا کله نه دا سټوډنټ ایل کالج سټوډنټ چې کله واقع شوی وا نو هغه نه والی نن پورې په خبر پولیس دوستنه یو کال کې با دومره سنیچرانو هغه تبا لکه وجلی بنی او دومره اپریشن کې بس زخمی شوی بنی اوس پورې چې کوم افیشل رپورټس راغلي دي سلور چې کوم سنیچران دي هغه د پولیس مقابلو کې د ایډورټ کالج واقع نه پس هغه وجل شوی دي او تقریبا 26 سنیچران چې کوم دي هغه زخمیان دي
او هغه کې اتر داسې سنچران دي چې هغه اوسم د پېښور مختلف هسپتالونو کې پراته دي او هغه الټا ټریټمنټ روان دي او پولیس انډر ابزرویشن دي او دا پہله ځل مونږ دومره مودې نه پس مخکې به تاسو به دا کتلې به چې داسې قسم شیونه مونږ به پنجاب کې به قتل پنجاب پولیس به هغه زیرو ټالرنس به کله چې بدلته هلته به داسې خونی راځنی به وشو یا غټه ډکیتي به وشو نو هغې نه پس به هلته انکاونټر به وشو نو هغه ځینه به کس به ختم شو نو دا مونږ پہله ځل دومره مده کې له ستو کالو پس دلته زمونږ د صوبه کې دا پریکټس مونږ وکتله چې زیرو ټالرنس دی چې کوم ناکه باندې یو سسپیکټډ کس دي پولیس ورته اشاره ورکړي او هغه ودرېږي نو په هغې پراپر فایرنګ کېږي. دې نه علاوه تاسو دا کتلې به وي چې سنیچران به اکثر به کله به چې دوی ونیول نو هغوی به شل ورځې پس پنځه ویشت ورځې پس به واپس به بیل به وکړل واپس به راغل نو هغوی پهله نه زیات به غټه کاروایانې به کولې. خو اوس چې کوم دی دا پالیسي چې کومه مخې ته راغلې ده نو دې کې څلور چې کوم دي سنیچران هغه د پولیس مقابلو کې وجل شوي دي او 23 چکم دی اغا اس پورے پکے زخمیان شوی دی. ډیر ډیر مهرباني. انتهائی اهم خبر ہے تشام سے بکڑا یو خدا چې ټیک دا ماورا قانون چرته هم کاروای نه ده پکار یو کس هم که غلط وجلې شوی دی کاس نیچرم دی اغه غلط را خو که یو کس صحیح وجلې شوی دی اغه ندی سار شوی په پولیس باندې اغه فائرنګ کوي یا یو عام کس یو سټوډنټ وجنی او بیا دې دا وایي چې جی ما سره خو تاسو ته قانون مطابق کاروایو کې نو تاسو چتر قانون خیال کړو. بہرحال دا د پولیس لخوا چې کم دی وخت کې موږ ګورو چې دا هغه معصوم وینات ویدو نه پس لګونته پولیس اکټیو شوی دی او چې خکار کین نو ارکز به وای پېښور کې د سه وخو چې چا بجیب کې موبایل نشو ګرځولې او تیر دغه هفته لس ورځې حالات کافی حد پورې کنټرول خکاری لګیا دی امن او امان حواله سرم او د سټریټ کرائم حواله سراوم او دا مینټین کول اوس د پېښور پولیس د پاره به چیلنجی چغه دا مینټین اوساتی کما کاروائی هغه اوکړه اوس ته دا ټول صورتحال کم چې دی وخت کې په پېښور کې دی چې دا امن او امان نور هم خوالی طرف ته لاړ شي. دا د نن ورځې پروگرام سبا پورې اجازه راکړه. الله پامان.